هنا جلغوزه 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 هنا جلغوزه اه دوز غروك اشكوي ايه اول داكواستا اول تازه ميگن اوس اشكوي اوس اشكوي بي سيره كده يعني سيره كده ده كم زين اشكوي ده چرت ادي ده ده غروك التبارا ايه خو زموږ د وطن په جلغوزي ونه ډیر آباد دی کنه ها او دا من د کی کو نور ډیر څه نشته چرماغ دی جلغوزي دی لکه په دا ونه ډیر مشهور دی زموږ په غرو کې او دا خلک چې په دې ځای کې اوسیږي اکثره اقتصادي هغه دی مشکلات یې له دې غنه پر کېږي ټول دی جلغوزي د ونه نه دی ها او جلغوزي ډیر قیمت لري و د جلغوزي به څنګه واسي دی نه ها په مارکی خلکیږي مارته نه